فوټ کې دلته درکای اټی شایي 400 فوټ خو دا موږ نشو وایي چې 8 فوټ او 4 انچ او 0 ستر دا اټی شایي 400 فوټ ته نه خبره ټوله کوټو نه کېنه مړ سره را دی خو فائدہ کوای چې نن نن ورته کوم او کوای چې دې درته کوم سي شي دي اوسو سټیشن اورینټیشن یا ټیک اوټ نه نه خر بادام نشته دي او کار به برابر وګنو که سبا و چې بیا غدا جوړم کوږي دا حکم د ته دا زون دا دا ټیک اوټ کوم ير کوم اوس چې کوم شو نه نه دا معمولی کار دی ټیک اوټ د څه لپاره ټیک اوټ د دې لپاره دی لکه مثال کې تور پر تاسو وای چې د دې پوینټ نه په 2 میټر یا په 3 میټر باندې څه فاصله ولګوم یو پوینټ ولګوم ما ډایریکشن به تاسو خپل ست کوی ماشين له خو ته وی چې زری فاصله یو خاص فاصله دی ولګوم مثال کې تور پر ته وی چې زری هاریزنټلی هاریزنټلی د دې پوینټ نو اصل ته دغه پوینټ ته پوری دونیم یا 2.578 میټر فاصله یعنی 2 میټر 15 ڈی سی و سنتی او 8 ملی فاصله دی ولګوم متا سٹیک اؤٹ ترالی او سٹیک اؤٹ کی ایچ ڈی کی 2.578 ورکو انٹر دیکھو د دې نه پستا تا ہاریزنٹل پر دے ڈی ایچ ڈی راگے ڈی ایچ ڈی یعنی ڈیفرنس ان ہاریزنٹل ڈسٹنس دے پتا لو ہاریزنٹل دے ڈیفرنس نہ رکھے دے چ دا مشین دل دا پ دے پرزم او مشین تر مین دا چ دے ٹائم کے سمرا پاس لئی د دې ہاریزنٹل ڈسٹنس سمرا پاس لئی اگے فرق چی اگے بدل در کئی -8.31 اس دے تاس دا 2.578 نہ شو کئی برابر شي دا ماینس کی مطلب دا چې دا نورم شاته کېدل غوړم شاته کېدل غوړی شاته شاله تا او دا نن لمجي